بسم الله الرحمن الرحیم. نننی چې کوم ټاپک دی هغه زمونږ د اولډ پروجیکټ حوالې سره دی. مثال په طور باندې تاسو په کیفکټ کې یو پروجیکټ کړی دی، سیو پروجیکټ دی، غواړئ چې هغه واپس راوړئ، په هغه کې ایډیټینګ وکړئ، نو ډیره ایزي ده. که تاسو خیال کړئ داسې به راشئ، تاسو دلته ستاسو ټول زاړه څومره چې پروجیکټ تاسو کړي وي هغه بای ډیفالټ کیفکټ هغه سیو کوي. ټیک ده. مثال دا زموږ سره یو سیو پروجیکټ دی، په دې بتاو کې نو په خپله باندې چې ستاسو کوم یعنې زول پروجیکټ هغه دلته راله A to Z، تاسو بیا په دې کې بیا ایډیټینګ وغیره کولی شئ. نو دا و زموږ سره ډېر سمپل کلاس. نو همدې سره ورکړئ اجازه خپل ورته. خدا حافظ.